خبرونو سر ټکی د سردار محمد داود خان پر پوځي روغتون د برید پاړه د بهرنۍ ځواکونو پر لپسې خبرداري او د مسولینو ناغړي د امنیتي ځواکونو پر تجهیز د ناتو د لوی منشي ټینګار او له 14 کلونو وروسته د طالبانو خطرناکه بلل او د شمالي کوریا ځمکنۍ بشپړتیا د نقص په صورت کې د دې هېواد لخوا پر سویلي کوریا او امریکې د پوځي برید خبرداري. سلامونه پرزوینه نن سه شنبه د کب څلی رښتما او د روانې زیږدیز میاشتې 14 نیټه ده. په موکړې د هېواد او نړۍ مهم خبر د سردار محمد داود خان روغتون د پیښې یو شمېر عیني لیدونکي وایي پر دې روغتون له برید څخه یوه شپه وړاندې د بهرنیو ځواکونو له اډې څخه چې د دې روغتون په څنګ کې ده د 40 دقیقو لپاره خبرداری ورکول کیږي، خو د دې روغتون هیڅ مسؤول شته خبرداریو ته پام ونه کړ. دغه ټپیان وایي هغو برید کوونکو چې د روغتون په دریم پوړ برید کړی و په تاجکي ژبه یې خبرې کولې. د شهید سردار داود خان د روغتون خونړۍ پیښه، هغه پلار چې 15 کلن زوی په دې پیښې کې له لاسه ورکړی دی وایي د روغتون په اووم پوړ کې بستري وم چې تراګر خونې ته رادننه شوه، لومړی یې زوی تورته ووژه او بیا یې پر نورو ناروغانو او پایوازانو ډزې پیل کړې. وقتی که داخل شد بی پرسان یک بچه بسیار جوان لباس دکتری در جانش بود و هر نفر بی پرسان در فرق فرقش هر نفر یک مانی در فرقش میزد. دا کس حامد نومیږي، په کندهار کې د ځانګړو ځواکونو افسر دی او وایي یوه شپه تر برید مخکې د روغتون په څنګ کې د بهرنیانو مرکز 40 دقیقې د یوې خونړۍ برید د کېدو خبرداری ورکول خو چا ورته پاملرنه ونه کړه. بودن کې ترجمه صدا میکرده که دروازهایتان رو بسته بکنین، دیگه حالت اضطرار است، خطر است، شاید دشمن حمله بکنه و هر کس د اتاقای خود بروند، دروازهای اتاقای خود بسته بکنن، متوجه خود باشن. دا افسر زیاتوي چې ترهګرو د الله اکبر شعارونه ورکول او بیا یې په دوهم پوړ کې پر ناروغانو ډزې کولې او لهجه یې تاجکي وه. معمولا لهجه فرق میکنه، به همه لهجه تاجکي نعره تکبیر و الله اکبرش برآمد و بشیر راجل دروازه را بسته کرد، دیگه همه ما سراسیمه شدیم. د کابل ګارنیزون چې د پلازمېنې امنیت ورسپارل شوی دی وایي چې دوی له دې پیښې هیڅ خبر نه و. د رابطه په 4 ما مشخص اطلاع نداشتیم. په ننګرهار کې بیا د وژل شوي ډاکټر عزت الله مړی خاورو ته وسپارل شو او کورنۍ وایي چې باید د دې کړنې کوونکي سزا وویني. د حکومت څخه، کشفي ارګانونو څخه، امنیتي ارګانونو څخه دا هیله ده چې دا داسې سزا ورته ورکړي چې هېڅ نابهونکې سزا وي، ځکه چې ډېر زما په شمول ډېر خلک یې د غم په ټغر کې کېنول. یاد لري چې دا برید شپږ ورځې مخکې وشو چې لسګونو تنه پکې وژل شول. حکومت هم یو پلاوی ټاکلی څو څېړنې وکړي خو تر اوسه یې له رسنیو سره جزئیات نه دي شریک کړي. په هېواد کې په نندارایزو حرکتونو سره امنیت نه خوندي کېږي، حکومت باید ځواب ورکوونکی اوسي. د مشرانو جرګې غړي شته موضوع ته په اشارې سره وایي په هېواد کې د ښه او غوره امنیت په موخه باید مسؤلین د پوهې پر بنسټ وګمارل شي. د هېواد په څارګریزه برخه دی کې د سره کتنه وشي او امنیتي مسؤلین دې د سردار محمد داود خان پر پوځي روغتون د برید په تړاو د بې کفایتۍ له امله استضاع کړی شي. په هېواد کې نامنی او د افغانستان په ستر پوځي روغتون سردار محمد داود خان د تېرې 4 ورځې برید د سناتورانو د نن ورځې د ناستې موضوع وه. د مشرانو جرګې غړي د حکومت د امنیتي مشرانو پر سیاست په نیوکې سره وایي چې نندارۍ حرکتونه نسي کولی چې په هېواد کې د نامنیو مخه ونیسي. ما فکر میکنم با این حرکت های نمایشی و با این حرکت های تعارفی ما نمیتونیم امنیت در افغانستان قایم کنیم. د یادې جرګې غړي په فراه، کندوز، هلمند، روزګان او بدخشان ولایتونو کې د نامنیو له زیاتوالي اندېښنه څرګندوي او وایي که حکومت د ترهګرو بریدونه کابو نه کړي نو هېواد به د افغانانو په هدیرې بدل سي. با چیغ زدن در رسانه ها که گویا ما افغانستان قبرستان تروریستا خواهند ساخت، ما فکر میکنم که برعکس، امروز تروریستا افغانستان قبرستان مردم افغانستان ساختن. تو افغانستان در بدر ده، افغانستان ونیو نگرد و دخم پر تغرب نکشه مولاد، دانش پر خواه نجوریدی. د
بل لوري د مشانو جرګي او شمیرغړي امنیتی مسؤلین په دنده کې په ناغېړی تورنوي او داغوی د استیزا غوښتنه کوي. سردار محمد داود خان شفخانی نه لیدنه او کمداس د پرون حادثه او نور پیښې باید عاملین مجازات شي او کله چې دې باندې جدي بررسی او تحقیق شي. نور د افغانستان خلک هم ډیر خسته دي. یا کمپاین سرتاسری را برابر دیم که ارز وزیر کې نوکاراست از یخنش بگیریم از چوکیش پایین پرتیم. مشرانو جرګه په داسې حال کې د امنیتي مسؤلینو د استیزا غوښتنه کوي چې تیر ورځ ولسی جرګې هم د امنیتي مسؤلینو د استیزا غوښتنه کړې وه او د دې کار لپاره یې پریکړه وکړه چې حقیقت موندونکي کمیسون رامنځته کړي. طالبان د افغانستان امنیت او ټیکاو ته ستر ګواښ دی. د ناټو لوی منشي وایي په دې هیواد کې د دوی د 14 کلن شتون سره سره اوس هم تاوتریخوالی دوام لري او دې هیواد ته ډېر ګواښونه متوجه دي. نوموړی د افغان پوځیانو پر پیاوړي کېدو ټینګار کوي او په دې باور دی چې د ناټو سازمان تر ډیره وخته پورې نشي کولی له افغان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ وکړي. په هیواد کې د لویدیځ له 14 کلنو هلو ځلو سره سره لا هم افغانستان د نړۍ نامنه هیواد دی او طالبان د دې هیواد لپاره ستر ګواښ بلل کېږي. افغانستان لا هم ډېرې ستونزې لري. په دې هیواد کې تاوتریخوالی دوام پیدا کوي او طالبان لا هم یو ستر ګواښ دی. ډېرې نورې ترهګرې ډلې هم شته دي چې هلته فعالیت کوي. لا هم په دې هیواد کې ډېرې ستونزې شته دي خو لاسته راوړنې مو هم بې ساري دي. باور پر دې دی چې ناټو ځواکونه تر 2000 کال پورې د افغان ځواکونو ملاتړ کوي خو دغه ځواکونه باید په خپلو پښو ودرېږي. اړتیا ده چې افغانان خپله په پښو ودرېږي ځکه ناټو د ډېر وخت لپاره له دې هیواد څخه ملاتړ نشي کړی. د افغانستان د ناورین په اړه موږ په سیاسي خبرو بوخت یو چې په دې خبرو کې له ګاونډي پاکستان سره هم خبرې شاملې دي. د ناټو ځواکونو لوی منشي د افغان امنیتي ځواکونو پر پیاوړتیا ټینګار کوي څو دوی وکولی شي له ترهګرو ډلو سره اړینه مبارزه وکړي. موږ په افغانستان کې یوه موخه لرو، هغه له ترهګرۍ سره مبارزه ده څو خپل هیوادونه د ترهګرۍ له شره خلاص کړو. هغه څه چې موږ په دې هیواد کې زده کړي دي باید افغان ځواکونه وروزل شي او په خپلو پښو ودرېږي. د ناټو ځواکونو لوی منشي زیاتوي چې افغان امنیتي ځواکونه د پرمختګ په حال کې دي او له همدې امله دوی حیران دي چې دغه ځواکونه په څه ډول له نړیوالو ترهګرو سره خپلواکه مبارزه وکړي. امریکا افغانستان ته د ډیرو ځواکونو د استولو پر ځای باید د افغان امنیتي او هوایي ځواکونو په تجهیز او سمبالښت تمرکز وکړي. د ولسي جرګې غړي وایي له ترهګرو سره د مخامخ کېدو په موخه باید امریکا اضافي ځواکونه راواستوي څو د افغان امنیتي ځواکونو تر څنګ په جګړه کې ونډه واخلي. بلخوا د پریکاندا ملاتړ ماموریت ځواکونه له ترهګرو سره د مخامخ کېدو په موخه له نویو پروګرامونو څخه خبر ورکوي. که څه هم د امریکې نوی حکومت افغانستان ته د ډیرو سرتیرو د استولو پر سر خبرې کوي خو د امریکې کانګرس غړي جان مکین افغانستان ته د ډیرو امریکایي سرتیرو د استولو په برخه کې د وضاحت د ورکړې غوښتنه کړې. په ورته وخت کې د افغانستان د ولسي جرګې د کورني امنیت کمیسیون غړي هیواد ته د امریکایي سرتیرو د استولو پر ځای د افغان ځواکونو په سمبالتیا ټینګار کوي. هوایی قوتونه تقویه شي او زمونږ د دفاعي او کشبی ارګانونو سره همکاری وکړي. د ولسي جرګې یو شمېر نور غړي بیا افغانستان ته د ډیرو امریکایي سرتیرو لاستولو سره موافق دي خو دوی ټینګار کوي چې دغه ځواکونه باید افغان ځواکونو ته د زده کړې پر ځای له ترهګرو سره جګړه وکړي. در کنار نیروهای امنیتی ما دوشادوش در مقابل تروریست‌ها، در مقابل دشمنان، در مقابل دهشت افغان‌ها و طالبان مبارزه بکنه. اگر صرف بخواهد تنها در بخش آموزش و در بخش مشوره باشه مطمئنا موفق نخواهد بود. په افغانستان کې د پریکنده ملاتړ ماموریت ویان د افغان ځواکونو د لاس سمبالتیا په تړاو ټاکل شوې تر راتلونکو څو اونیو پورې موږ افغان ځواکونو ته 4-9A الوتکې ورکړو څو له ترهګرو سره په مبارزه کې پیاوړي وي. دا دې سربیره هغه شپږ پیلوټان د افغان ځواکونو په لیکو کې شاملېږي چې په دې برخه کې زده کړې لیدلې څو وکولی شي ترهګرو ته ځواب ورکړي. نوموړی ټینګار کوي چې پریکنده ملاتړ ماموریت به افغان ځواکونو ته د روزنې تر څنګ له دوی سره د همغږۍ په برخه کې ترهګرې ډلې په نښه کړي. د پریکنده ماموریت تر څنګ ترهګر په نښه کوو او خپلو هوایي عملیاتو ته هم دوام ورکوو. تر دې وړاندې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان له ډونالډ ټرمپ غوښتي وو چې د افغان ځواکونو د لا پیاوړتیا لپاره دې هیواد ته ډېر ځواکونه واستوي.
د کابل ښار د اتمې ناحیې په بینسار سیمه کې د ملي پولیسو پر یوې پوستې د وسلوالو کسانو د برید په لړ کې دوه تنو پولیسو خپل ژوند له لاسه ورکړی. پولیس ځواکونه او د دې پیښې یو شمېر عیني لیدونکي چې برید کوونکي د طالبانو له ډلې سره تړلي کسان بولي وایي وسلوالو بریدګرو تېره شپه په درې بجو له څلورو خواو څخه پر دې پوسته برید وکړ او دغه جنګیالي له نښتې وروسته په تیښته بریالی شو. تیره شپه درې بجې ترهګرو د کابل د بینحصار په سیمه کې د پولیسو پر یوه پوسته په برید کې دوه پولیس ووژل. پیښه چې د کابل ښار په اتمه ناحیه کې شوې یو پولیس چې نه غواړي انځور یې واخیستل شي کیسه یې داسې کوي. د ملکی وګړو له ډلې د دې نانوایي مالک او هغه خدمه یې د دې پیښې عیني شاهدان وو. او را کش کرد این طرف کش کرد اینجا آمد کت چید کت کلاشنکوف و خودگر ازد. تا کابل ده گارنیزیون قماندان هم پیخ تاییدوی او داسه نظر لری. شب گذشته در روزم متاسفانه دو نفر شهید داشتیم. سربازا برامدن روی سرک چک میکردن کنترول میکردن وسایت. د کابل امنیه قماندان بیا په دې اړه لا څه ویلو ډډه وکړه. خو یوې امنیتي سرچینې چې نه غواړي نومې واخیستل شي وایي ترهګرو یو میلوسله هم له ځان سره وړې او دوی په دې اړه څېړنې پیل کړې دي. په 1395 هجري لمریز کال کې 800 افغان وګړو خپل افغاني تابعیت پرېښودی دی. د عدلیې وزارت مسؤلین وایي د دې کسانو د تابعیت پرېښودو بنسټیز لامل دا دی چې دوی په بهرنیو هیوادونو کې د تابعیت غوښتنه کړې. په همدې حال کې یو شمېر افغانان او د ولسي جرګې غړي ناامني، بې وزلي او د ځوانانو لپاره د کار نشتون د تابعیت د پرېښودو اصلي لامل بولي. له دې سره سره چې د امنیت ټینګښت او د ځوانانو لپاره د کاري موقعو رامنځته کول د ملي یووالي د حکومت له سترو ژمنو څخه وي، خو د عدلیې وزارت له لورې د خبرو سوو شمېرو پر بنسټ په 1395 هجري لمریز کال کې 800 افغانان له خپل افغاني تابعیت نه تیر سوي دي. اونایی که میخوان ترک تابعیت بکنن از دولت افغانستان در کشورهای به سر میبرن که قوانین او کشورها تابعیت دوگانه را نمیپذیره، بران وقتی میخوان از او کشورها تابعیت بگیرن ایجاب میکنه تا تابعیت دومیشان را تابعیت اولیشان را لغو بکنن. به می اساس است که درخواست ترک تابعیت از دولت افغانستان مطرح میکنن. د ولسي جرګې او شمېر غړي د افغانانو د تابعیت د پرېښودو اصلي لامل د ځوانانو راتلونکي ته د ملي یووالي د حکومت د مشرانو نه پاملرنه او د هیوادوالو د امنیت ټینګښت په ګوته کوي. اصلا جوان ها در هر دروازه که میرن دروازه ها بروشان بسته است و زمانی که در یک پست اپلای میکنن تا سابقه کاری نداشته باشن، در حالی که یک جوانی که نو از دانشگاه تازه فارغ میشه و کجا تجربه کاری می داشته باشه، خو تحصیل کرده، خوانده، فامیل سرش زحمت کشیده، اما متاسفانه تا که تجربه کاری نداشته باشه او را استخدام نمیکنن. لدی سرسام ایوادوال هم په دې باور دي چې نامنی، بی وزلی او بی روزګاری د دې لامل سوی چې افغانان له خپل طبیعت نه تیر سي. دولت نمیتونه که مشکل اقتصادی از یاره رفع بسازه و برای جوانای ما کار پیدا کرده بته یا مصروف کار شوند. با ناامنی و نبود کار همه یک از دلایل عمده است که افغان که جوانا چی میکنه ترک کشور میکنه. د افغانانو د تابعیت له تیریدو څخه په داسې حال کې د اندېښنو یادونه کیږي چې په تازه کړنه کې تېر ماښام د یو خصوصي مخابراتي شرکت د کارکوونکو په موټر کې د ځای پر ځای سوو چاودونکو توکو د چاودنې له امله یوې میرمنې خپل ژوند له لاسه ورکړ او نونس نورې ټپیان شول. د کابل ګارنیزون لخوا د خلاصو موټرو راټولول وځنډېدل. د کابل ګارنیزون قماندان وایي د ملي امنیت شورا د نه هوکړې له امله د زغروالو، خلاصو موټرو او د قانوني اسنادو د نه درلودونکو موټرو د راټولولو طرحه ځنډول شوې ده. د پلازمین امنیت د ټینګښت لپاره د کابل ګارنیزون یوه کړنلاره هم د ښي اړخو او له سند پرته موټرونو راټولول دي، خو له ورایه لیدل کیږي چې د ملي امنیت شورا د کابل ګارنیزون له دې کړنلارې سره هوکړه نه ده کړې. اقلت کار از خود جدی کار از دیگه کدام گپ نیست، نه حکومت ده تصمیم خود عقب رفته و نه پیش رئیس جمهور کدام فکر و کدام ذهنیت جدیدی موجود است. این چیزی است که باید شود، کار قانونی است، ولی خو همیشه ما شما خود در برابر ملت خود قرار داریم، مجبور است مراد باور پر دې دی چې په نږدې راتلونکي کې به د ولسمشر د فرمان له مخې دغه کړنلاره پلي او ټول ښي اړخي او له سند پرته موټر به پرزه شي. عقب نشینی نیست، تصمیم موجود است، اراده موجود است، ای کار عملی میشه.
ولی یک وقت مناسب. بلخوا د کابل ترافیکو مدیر وایي له 15 کلونو راهیسی د دوغه وسایتو خواندانو ته خبر ورکړی او اوس دغه ادارې د دینن غونې د حل کېدو لپاره ګام پورته کړی. بعد از 5 سال وسایت به پرزه تبدیل میشه با 10% محصول با از طریق گمرکات و یا مستوفیت های ولایات که در همان زمان ما در ولایات مسئول ترافیک بودیم. راپورونه د دې خودنه کوي چې اوس مهال په هیواد کې د نامسؤوله کسانو لخوا شاوخوا زر زیرهي موټره له سند پرته کارول کیږي. هغه مسله چې د امنیتي بنسټونو په باور ځینې وخت له دغو وسایطو په ترهګریزو او جنایي پیښو کې هم ګټه پورته کیږي. د بدخشان د وردو جولسوالۍ د بیا ځل نیولو پوځي عملیات به ډېر ژر پیل شي. د پامیر د شلمې فرقې قماندان عبدالمالک کریمي وایي د بدخشان د یمګان او وردو جولسوالیو د بیا ځل نیولو په موخه به ډېر ژر پوځي عملیات پیل شي. بلخوا د بدخشان امنیه قماندان غلام سخي غفوري د دې دوه ولسوالیو د بیا ځل نیولو په برخه کې د ځنډ له عمل د کندوز سقوط او د بدخشان په ګاونډیو ولایتونو کې د طالبانو پوځي کړنې بولي. دوه کاله وړاندې د بدخشان وردوج او یمګان ولسوالۍ د طالبانو لخوا ونیول شوې او افغان حکومت تر اوسه بریالی شوی نه دی چې دغه ولسوالۍ تر خپلې ولکې لاندې راولي. د پامیر د شلمې فرقې قماندان وایي ډېر ژر به د دغو ولسوالیو د بیرته نیول کېدو لپاره پوځي عملیات پیل کړي. در یک عملیاتی که یک واحد اداری از دست رفته باشد دوباره پسگیری از او برای حمایت به کمک کلانتری نیاز است. زمانی که این امکانات موجود ما در صرف آثار افغانستان مصروف نورد باشند و مصروف جایی که حداقل در اولویت کاری قرار دارد میداشته باشند بنان میتونه در جای دیگه تعلل به وجود بیاره. که څه هم ژمی د ترهګرو د ځپل کېدو لپاره ښه موسم بلل کېږي، خو د بدخشان امنیه قماندان د دغو ولسوالیو د نیول کېدو په عملیاتو کې د ځنډ لامل د کندوز نسکورېدل او د بدخشان په شاوخوا ولایتونو کې د طالبانو خوځښت بولي. ما تا جرمو تا کلاتک که د دان درې وردوج قرار داره هر دوی ما رفتیم ساحه را از نزدیک دیدیم. با او اندازه که شما تشویش داری با او اندازه پیش شما تشویش نیست. ما پلان عملیات های بعدی ما زیر کار ماست. انشاءالله با آینده های بسیار نزدیک ما تا یک عملیات های بسیار قاطع و هجومی را در صحب پیش ماست. تر دی بلانده ده بدخشان سیمیز و چارواکو دغه دو ولسوالی ده ترهګریزو زدکلو لپاره ښه اډه بللی با. هغه مسله چې تر اوسه افغان حکومت ورته جدي پام نه دی کړی. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د هیواد د څلور دېرش ولایتونو والیانو ته امر کړی څو د کانکور ازموینې په پروسه کې د لوړو زده کړو له وزارت سره همکاري وکړي. د ولسمشرۍ ماڼۍ مسؤلین وایي حکومت به هیڅ کس ته اجازه ورنه کړي څو د کانکور ازموینې په پروسه کې لاسوهنه وکړي. د 1996 نوي کال د کانکور ازموینې یوه اونۍ کېږي. په همدې لړ کې ولسمشر غنی تیره شپه په هغه ناسته کې چې په ولسمشرۍ ماڼۍ کې جوړه شوې وه د هیواد ټولو والیانو ته امر وکړ چې د کانکور په ازموینه کې د روڼتیا لپاره دې د لوړو زده کړو له وزارت سره همکاري وکړي. ولسمشر د توحید له مرکزه د ویډیو کانفرنس لارې څلور دېرش ولایتونو والیانو ته د کانکور په اړه باندې وویل چې دا پروسه بایومټریک ده، د کانکور فصل تغیر کړی دی او جدي سپارښتنه یې ورته وکړله چې د کانکور په ازموینه کې هیڅوک په هیڅ ډول باندې مداخله کولی نشي. د لوړو زده کړو وزارت ویاند وایي د کانکور ازموینه یو ملي بهیر دی او که هر څوک په دې بهیر کې لاسوهنه وکړي نو لوی څارنوالۍ ته به ور وپېژندل شي. ای پروسه ملي را باید جدا نظارت بکنن، همکاری داشته باشن و از ورود افراد غیر مسئول باید جلوگیری شود و جدا این پروسه تحت نظارت است. په همدې لړ کې د پوهنې وزارت ویاند لوی څارنوالۍ ته د فساد د شپږ شپېته دوسیو له استولو خبر ورکوي که شامل جعل اسناد، سوء استفاده وظیفوي، اختلاس و غیره موارد هست که در اینجا صورت گرفت. د پوهنې وزارت ویاند په نامنه ولایتونو کې د ښوونځیو تړل کېدل د ښوونې او روزنې پر وړاندې ستره ننګونه بولي. بیش از 1000 مکتب بسته داریم. مسئله چاپ کتاب ها که ما هزینه ثابت یا بودجه ثابت برای چاپ کتاب ها در معارف افغانستان نداریم. ما کمبود با کمبود معلم روبرو هستیم که امیدوار هستیم بتانیم در سالهای آینده معلم های بیشتر استخدام کنیم.
تیر ورځ د حکومت اجرایی رئیس ټولو امنیتی بنسټونو ته امر وکړ چې د کانکور آزموینې د امنیت لپاره د کوټلي ګامونه پورته کړي. پاکستانی پوځیان د ډیوران فرضي کرښې په اوږدو کې میشت وګړي له خپلو کورونو په زور وباسي او غواړي په دې سیمه کې پوځي اډې جوړې کړي. د سرحدونو او قبایلو چارو سرپرست وزیر وایي د پاکستانی پوځیانو دغه کړنه د نړیوالو ژمنو سره په ټکر کې کار دی او هیڅ کس نشي کولی د دې سیمې په اړه تصمیم ونیسي. د تورخم د لارې بندېدو تون غبرګونونه له ځان سره لرلې دي او اوس د سرحداتو وزارت وایي دوی به ډېر ژر د دې سرحدي سیمې د خلکو د وضعیت د ښه کېدو په خاطر یوه طرحه تیار او حکومت ته وسپاري. تر ټولو مهمه چاره او تر ټولو مهم کار چې موږ کوو هغه د سیمې له خلکو قومي جوړښتونو قبایلي مشرانو متنفذینو سره جرګې بحث او خبرې دي چې په دې اړه زموږ دپاره تر ټولو مهمه د دغو سیمو د خلکو اراده ده. د لیوال په خبره د پاکستان دا کار له ټول نړیوالو نورمونو سره په ټکر کې دی او د نړیوالې پریکړې او تړون پر اساس حق نه لري چې افغانستان ترانزیتي حق د آزادو اوبو څخه لنډ کړي. د همدې دپاره افغانستان لومړیتوب ډیپلوماسۍ ته ورکړی. تاسو پوهیږئ چې افغانستان رسمن د امنیت شورا ته په ملګرو ملتونو کې شکایت کړی دی که د افغانستان د ډیپلوماتیکو هلو ځلو په پایله کې دغه مشکل حل نه شو. دی زیاتوي که چېرته یې غوښتنو ته رسیدګي و نه شي د سیمې خلک به په خپله لاس په کار شي او لاره به پرانیزي. نړیوال خبرونه تر ځنډ وروسته. دا هم څو نړیوال خبرونه. شمالي کوریا خبرداری ورکړی که چیرې د دې هیواد ځمکنۍ بشپړتیا د سویلي کوریا او یا امریکې لخوا نقص چې په خونړیو بریدونو به لاس پورې کړي. د شمالي کوریا دولتي تلویزیون د دې هیواد د مشر له خولې راپور ورکړی که چیرې د سویلي کوریا او امریکې د ګډ پوځي ازمایښت په لړ کې د دې هیواد ځمکنۍ بشپړتیا نقص شي او یا یې مقام ته زیان ورسیږي، د پینګیانګ پوځیان به په ځمکنیو هوایي او سمندري خونړیو بریدونو لاس پورې کړي. د اروپا ستره محکمه چې د اروپایي ټولنې مهمه قضایي اداره شمېرل کېږي په کاري چاپیریال کې د حجاب په ګډون هر ډول سیاسي، مذهبي او فلسفي سمبولونو ممنوعیت ته رایه ورکړه. د راپورونو پر بنسټ دغه رایه په داسې حال کې ورکول کېږي چې څه موده وړاندې په بلجیم او فرانسه کې دوه ښځینه کارکوونکي د کار په مهال د خپل کارفرما له حکم څخه د سرغړونې په لړ کې له دندې شړل شوي وي او په پایله کې شکایت ثبت کړی دی. دغه لومړی ځل دی چې د اروپا ستره محکمه د حجاب په اړه حکم ورکوي. د یو شمیر اروپایي هیوادونو او ترکیې ترمنځ د شته لانجو په لړ کې انقرې له هالند سره خپلې اړیکې ځنډولې دي. د راپورونو پر بنسټ د ترکیې حکومت اعلام کړی تر هغه چې هالند د رامنځته شوې لانجې د حل لپاره د دې هیواد شرایط ونه مني، د هالند سفیر انقرې ته د ننوتلو اجازه نه لري. د هالند او ترکیې ترمنځ لانجې څو ورځې وړاندې د هالندي ترکتوکمو په یوه غونډه کې د ترکیې د دوه وزیرانو د ویناو د لغوه کولو په لړ کې رامنځته شوه. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي دي هالند به د خپلې دې کړنې تاوان ورکړي. اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته. دا هم دوه اقتصادي خبرونه. د کابل بانک پخوانی سهم لرونکی او سوداګر عبدالغفار داوی د مالی فساد په تور په پرون له غرمې وروسته د لوی څارنوالۍ لخوا ونیول شو. لوی څارنوالۍ د دې خبر په تایید سره د ښاغلي داوی د نیولو په اړه له ډېرو جزئیاتو له ورکړې ډډه کوي، خو زیاتوي چې د نوموړي دوسیه تر څېړنې لاندې ده. په همدې حال کې د داوی آیل انحصاري شرکت مسؤولین دغه کار د ښاغلي داوی حرمت ته سپکاوی. د داوی آیل د انحصاري شرکت رئیس عبدالغفار داوی د کابل بانک له مهمو ونډوالو څخه هم و. نوموړی تېره ورځ له غرمې وروسته د لوی څارنوالۍ له لورې د مالي فساد په تور نیول سوی دی. د لوی څارنوالۍ مسؤولین دا نه وایي چې ښاغلی داوی د کابل بانک د ماتې په تړاو نیول سوی او که له حکومتي ادارو سره په نفتي قراردادونو کې د فساد له امله. روز گذشته هیئت تحقیق به این نتیجه رسید که شخصی متذکر را تحت توقیف بازداشت قرار بده. قضیهشان تحت بررسی و تحقیق سارنولی اختصاصی مرکز عدلی و قضایی بارزا و فسادداری قرار دارد. با
په همدې حال کې د عبدالغفار دوی مرستیال د ښاغلي داوی نیول په حکومت کې د یوې ځانګړې کړۍ د ګټو لپاره بولي او د کابل بانک او حکومتي ادارو سره یې په قراردادونو کې د فساد له امله نیول په کلکه ردوي. مایل یګل کې خاص بس تاسو ته چې نه هڅه د تاسو وا شخصیت کوشي صورت وګیره چې نو چې اتهامات وارد کړي نو سړي په وسایل اطلاعاتي چې مشمول هم مردود منتفي او خلاف قوانین نو ځوې شوړ نه شي. دا په داسې حال کې د چدي کابل بانک دوسیې ځانګړي محکمې عبدالغفار داوی په څه باندې 13 میلیونه ډالر پورې وړي بللی و. اوس د ښاغلي داوی مرستیال وایي چې دوی تښتېدلی نه دي او هر وخت چمتو دي څو لوی سرنوالۍ سره د کابل بانک او نورو هر ډول دوسیو په برخه کې همکاري وکړي او د عبدالغفار داوی نیول په باد کې د پانګون لپاره له ضرره ډک بولي. او وروستۍ خبر هم دا چې د اوبلانو ګازو او نفتي توکو د تصدۍ ادارې عواید د وروستیو کلونو په پرتله ډېر شوي دي. د دې ادارې مسؤلین د پرمختللې کاري سیستم جوړول او همدارنګه له اداري فساد سره جدي مبارزه پر روان کال کې د دې ادارې د عوایدو د ډېرېدو لامل بولي. د نفتي توکو د تصدۍ ادارې مسؤلین وایي له اداري فساد سره مبارزه په یاد اداره کې د فني کسانو ګمارنه، د حساب ورکونې درون سیستم رامنځته کیدل او همدارنګه د هیواد له بندرونو کاره څارنه د دې لامل شوي څو د یاد ادارې عواید د تیر کال په پرتله ډېر شي. بیش از 170 نفر تغییر و تبدیل کردیم و حدوداً تمام گزارشات سیستم جدید گزارشات یومیه، هفتوار و ماهواره ترتیب کردیم. هر بیلانس روزمره ما در شام بسته میشه، ما میفهمیم امشب چقدر تیل آمد، به کدام اندازه آمد، از کدام گمرک او مشخصات و ضمناً تمام حسابات بانکی مرکزی ساختیم. د مالی وزارت د تصدۍ و ادارې مسؤلین وایي چې اوس مهال په هیواد کې شپږ سوه تصدۍ په ناسم وضعیت کې دي. دوی ټینګار کوي که افغان حکومت او خصوصي برخه دغو تصدیو ته جدي پام وکړي نو هغوی کولی شي د هیواد په اقتصادي وده کې رغنده رول ولري. لپاره د اقتصاد د پرمختګ لپاره د خلکو ته د کار زمینې برابرولو لپاره د کیفیت د راوستلو لپاره د خصوصي سکتور هم په افغانستان کې متعارف شو تر څو پورې وشي کوي چې زمونږ افغانان په مختلفو برخو کې ښه خدماتو ته او ښه محصولاتو ته لاس پیدا کړي. د نفتي توکو د تصدۍ ادارې مسؤلین ټینګار کوي هغو هڅو ته په کتو سره چې په روان کال کې ترسره شوي لا هم دغه اداره جدي سمون ته اړتیا لري او ټاکل شوي د ګټورو کړنلارو په پلي کېدو سره په نوي کال کې د یادې ادارې عواید څو برابره ډېر شي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو او د خبرونو په پای کې ل خپل ټولو تخنیکی او خبري همکارانو څخه په مننه دا و د دې غړي خبرونه ل ملته مننه خوشاله شم.